السلام علیکم گران ہوگو مینوالو دو وطن نورکو مسافر ننز د گنٹگر نہ پاس تحصیل تو وہی آگ زین ریویڈیو کو ما خود تڈیر رج وسولی سلانجا کی گیر من د گندا چلور بجی دکانوں نہ بندی گی دے اٹھی ویڈیو پہ میں لکڑے وے ہو کول ان شاء اللہ چی موقع وہ بے کم خودی زی کی مال چی راشا دا دا گنٹگر تحصیل نا بھائی کچھ دا لان دی کچھ دا گنٹگر تا تلی او دا دا نشتر آباد نرا غلی دا پاس لان دی گنج نا او دا دن نا چی کم گو رہی نو دا تحصیل دی دا دو دو نیم زرا کال مخ کی تاریخ لری دے سر دن نا خپل خپل لکلی کڑی دیار زی کی دو نیم زرا کال مخ کی تاریخ لری دا اس چکم دے نو لاک ڈاؤن کی بند دے دی کہ ڈیر مخلوق گرزی ڈیر مخلوق بکی گرزی دن کی دا سیل زئی نہ دی ڈیر مزیدار گرزی دو خلپ کی گرزی مال راشا دی دا ویڈیو کا مارا لان دے لو چر دے مسافر تو ویڑی وہ گھومنا وقتی والے چکے چکر وہ روڈن موڈن تو لاک ڈاؤن مینا والو پہ خبر سلور بجی بندی گی پورا سلور نہ رست بے سوک نہیں دا کم سچتا سوئی نہیں بالکل ٹول کانون بند ہر سب بند مینا والو گھنٹہ گھر نہ بعد دا گھنٹگر نہ لاروان لار دا گھنٹگر نہ چھ پاس تحصیل طرف خیجی دا تحصیل گیٹ دے کم چھ دا پاس نہ تاس اولی دل دائی بل طرف گیٹ دے ٹھول بازار بند دے دل تمین بازار کوچی بازار و ٹھول اگر شہینا تم دکانوں نے دیا ٹھول بند دی داخل کی نہیں دکانوں نہ بند دی سلور بجو نہ دیکھو لاک ڈاؤن دے دکانوں نہ بند دی دازے خیستہ جوڑم کتا سوئی نہیں تو گھنٹہ گھر نہ چوکیات گھر نہ چراروانی گھنٹہ گھر تو گھنٹہ گھر نہ لار را خطنی دے پاس تحصیل تھا دغد تحصیل گیٹ دے بڑی سب خبر مینا والو زد گھنٹہ گھر چوک تارا لان دیرا کش ہو مکھ کی گلے کی گھنٹہ گھر دے او داخل چتا سو کمی نہیں دا ٹول میش دے تو گوری میش تا ڈیر لوڑ ولاڑ دن مرم ولاڑ دے تو میش دن نا چنگا بابا السلام علیکم نوستا سو سوائی چی دا منیب خدے کا پا پرجے سیب خدے دا شیخ پاول پکار یا سی پیسی پوری دا دالا پاچے اور رشتے وینا نکی دا کم چی منیب دے دا قایا دے کانا دا قایا و خنزیر دے ہر کالی دا خلق روجی تسوے بابا تسوے ہر کالی دا خلق روجی خرابی و دادا کانا او دا کم زی بابا دا کم زی دا دی پی خوری خاتا سم دا دیزی استی روزہ
دوره زی دش نیولی کرد سعی روزه باس نیولم دایو زه روزه پکار ده سعودی سر سعودی سر سعودی سر اوشی سعودی سر کمیتی خد میشی بیخی خد میشی تو امران تا سوای تاش تول سپنگیری خاریا کسان ناستی گنت اگر سان ناستی کمیتی خد پکا با سعودی سر آرس کاو سعودی سر کمیتی اول من گذاشتم پولزی سیف دو کس ماریکان جمال شابودین شابودین سیف خساله ده آسیا گذاشتم ویدیو باتاسو کتیلی نیم آب سی کنسلی کری وی اول کالی مال دی میش تو ورا میش می مخود لا اول کالی 20 لاک کسانو شرکنی و سکالی بیرا تا خلقو 20 لاک نبرا برا کسانو شرکنی شابودی سیف چه کم پیسه لوگی در پیخور نه که بیگه نه در پکار جه طول پاکستان که دادی پو بینا منی روجم دیوشی وقترم کی منه نه منه نه تاسو خود مونیه بو سپوری نه منل کنه نه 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 دی منه نیم دی تو سال منگ نده پنه پا بولجی اسی هم منه ای مونی برامان تیک شو تاسو بابا مونی برامان منه ای بری سپور اسلام علیکم تا سوای دی میشتی پا بارا که سوای بس دمانگ نام شران لانده دی رو را پیسه خوری و بس نظر اینه لگی دا پا پولزی سی پا بارا که سوای دا مونی پا بارا که سوای حکومت تا سوای حکومت خود یه لگ دار لانده بینا او گوری کنه چا گوی تا دیاغا شیع والا بیا غریب خمانده شوی دیاغا تا خپل زان نخ کاری بیاش بچی بینی دا عمران چول بدلون راواله منو دا غټ بدلون دی چې دا خنجر لري کی کنه دا دا نه لري کی دا د بنیاد پوخ دی د فوجان موجان ټول د شاته دی ها دا دا فوجانو کې نه ولې دی فوجانو کې نه ولې فوجانو مننه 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 تاسو وایئ چې السلام علیکم ای سیب څنګه ای سوای دی میشتې په بارا کې دی کم سا السلام علیکم ای سیب څنګه ای خی سوای دی په پولزی او د مونې په بارا کې دی میشتې په بارا کې حکومت ته سوای میسج پرې دی موږ چینل دی میم ډی نه 42 پیج دقیقې ته خیږي چې په موږ باندې یهود هر وخت کې زورور دی او موږ مسلمانان خپل منځ کې اتفاق ته نه پریدي درې ورځو هغه د مخامخ ده دا درې ورځ ده ماښام بلک نور هم رڼا شي اوس لا ورځ ده الله دې په موږ باندې اتفاق هر څه موږ نه ګډوډ کړي دي موږ په پلونه روزه نیولې ده الله دې قبول او منظور کړي ډېره مننه مننه ته دا میاشت ما ته وښایې کوم نه تازه کېږي د دې دغه د دې ډنډې د سر سا تازه کېږي لمر راختلی دی هم ښکاري که تاسو ته چته کاري د تارونو منځ خواوشا کې تیاره شي تیاره کې ښکاري دا ټول خل دی ګنټګر په خوا کې دیزي کې ناست دي او ټول چې کوم دی نو دغه منیب روان خنځیر ته کنځلې کوي او دا وایي چې دا په موږ باندې دې ظالم دا روژه وخوړله او ټول دا خاریان دي دلته ناست دي څه د وطن والا څوک نشته دا چې کوم دی دا د ګنټګر علاقه ده او دا ټول خل چې کوم ناست دي میاشتې ته ګوري کاره ښکاري د پاسه نن دویمه روژه ده او د خلکو دغه خبره ده چې تاسو ته میاشت کاره نور هم شته دی میاشت هم ښکاري شي نور پرېوځي میاشت به نور هم ښکاره شي او دا ټول خل چې کوم تاسو وینئ دا کنځلې کوي دغه خنځیر ته کنځلې کوي چې دا مفتي نوم یې پیښی دی مفتي نوم یې وشرما مفتي خو دیوبان څه مزه کوي خنځیره ته د کوم مذهب یې